انسان یم په حالاتو مزورېږم وطن والا باور وکړه له زړه راخافه کېږم السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب جان. السلام علیکم. خیری کومه دي بیا طبیعت ژوند ښه ده؟ سلامت طبیعت خیر راغلی. خیر د نصیب څنګه ده؟ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. قدرمن لیدونکو زما سپین ږیری اکا چې د باندې خولې را ماتې دی ماښام اذان شوی دی ګډي راوستله اوس کور ته راغلو دی دومره غیرتي ده چې دی وخت په پلاستیکي ده دا پلاستیکي ده نه پلاستیکي خپه ده یو وخت پیرغله بیا هم دی قیمت کوي بیا هم دی بازار ته ځي څومره همتي سړی ته زه سوال وکړم په ورځ د قیمت کې دا چې خوري بیا به حساب کتاب ما سره کېږي بشک حساب کتاب نه خدای که دغه دا وکړل ته چرګ والا دغه نسته جندار ټول دغه مور بیا ولې کو بیا خورو د چی دي د دې نو غوړي بس دیګ دین په خو نه هغه دغه کیسه دا زما د کاکا حال دی دا بد برخه غونډې د تیسه په کورو قدرمن لیدونکو زما کاکا هغه شان تاسې ولې چې کوم شان یې خپلو بچیانو ته راوړي دي یو لور ته یو مالټه ورکړه چې هغه یو طرف یې خراب و دغې لور ته یو بوتل اوبه یو بدرنګ نام یې خدای چېرته پیدا کړی کاکا او کور دپاره یې هغه شیان چې د هوټل کې نخ څوک نه کوي هغه دوی کور ته راوړي هغې له غوړي دوی باسي چې بیخي دا بد حالت دی زما کاکا غیرتي دی زما کاکا سوال نه کوي زما کاکا چاته سر نه ټیټوي خو خپل غیرت له لاسه نه ورکوي په معیوبه خپه په سپینه ګیره دی ګډي چلوي خو چاته سوال نه کوي مونږ هم راغلي یو څه کومک چې زمونږ ورونو کړی دی هغه هم دغه کاکا ته سپارو نخ کومک ورسره کوو د دوی رژامات نه هم ګورو دوی څنګه رژامات لري رژامات هم ګورو کاکا ټوله ورځ چې ته بازار کې دغه ریړه چلوي دا خپه باندې زور نه راځي نه څنګه نه الله اکبر نن پټه پنه نه چې دا زما په فکر کې څوک دی وپېژني چې ته بیا خپه باندې مایوي بیا بار در باندې نه وړي که ودې نه پېژني بیا در باندې وړي که نه اول د تاسو خو دا فهم درکوله قدرمن لیدونکو دا زما سپین ږیری کاکا چې ګورئ د د وړه بچیان چې ګورئ د یو کنډواله کور کې پروت ده په ډېره سخته خپل ژوند مخ ته وړي بیا هم همت کوي بیا هم خواري کوي خپلو بچیانو ته حلال رزق پیدا کوي آفرین د ده غیرت ته دې موږ سلام دی د ده همت ته دې موږ سلام دی چې په یوه خپه یې پرېږده خپه یې هم زخمي ده خو بیا هم دی ګډي چلوي بازار کې دی دغه کوچني ماشومان دې ته نه پرېږدي چې دوی بازار کې سپال وکړي هغه ساه خو دې بند نه شوی انشاءالله هغې کار خو وشو زه په ډېر خوشحاله یم ډېر متقاعد ډېر خطره کې و هغه ځای ما که څنګه خو خفګانه به وژړم تېرې چې موږ ویډیوګانې تاسو سره کړې وې یو څه کومکونه بیا خلکو وکړل نو موږ غوښتل چې هغه بیا تر تاسو راورسوو ځینې کومکونه چې کړي دي موږ سره 2 نفره دي د لندن څخه کړي دي چې یو حاجي اکرم دی چې هغه 5,500 افغانۍ کومک سره کړی الله دې قبول منظور امین آمين. الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتاتا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا ليلا لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنة ألفافا إنا يوم الفصل كانت ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابسين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا
إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجعون حسابا وكذب بآياتنا كذابا وكل شيء عصيناهم كتابا فذوقوا فلم نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا حدائق أعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض هم ما بينه الرحمن لا يملكون منهم حجابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك يوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناهم عذابا قريبا يوم ينزل المرء ما قدمت يداه ويقول الكافرين يا ليتني كنتم ترابا. خوشاله اوسئ ماشاءالله. زما سپین ږیره څومره غیرتي ده. خپل لورونه دوی باندې مدرسه وایي، دوی ته د الله دین ور زده کوي، خپل ځان باندې خولي تیروي، خپل ځان باندې تکلیف تیروي په دا معیوب اخلاق کې، په دا سپینه ږیره کې، خو خپل بچیانو باندې د الله دین زده کوي. ماشاءالله څومره بهترین سړی دی. دغه یو نفر چې 5,000 کومک کړی دا حاجي اکرم لندن څخه کړی، دا 5,000 افغانۍ وشوله. چې الله دې په کروڑ بدلیا ورکړي، الله دې خور پلاس زر وګرځي، خدای دین دولت سم کې هر دغه 14,000 افغانۍ چې دي مطلبونه پوره کړي. 14,000 افغانۍ نور دي. دا زموږ یو بل ورور د غم لندن کې دی، د حاجي اکرم سره نږدې دی. حاجي اکرم ته 15,000 افغانۍ د ورکړې وي، د غاجي صاحب د ټولې سره یو ځای کړي 60,000 افغانۍ شوې، دا ټولې درته ورسېدې چې 15,000 افغانۍ د هغه شوې. حاجي اکرم ته خدای ته په مخ وچلې، خدای خپل هغه مو وسته، خدای هر قدم زموږ د بل ورور امين قدم کې نه کوي پته لکه وایي الله په کروڑ بدلې ورکړي. امين که خدای ته خبر ورکړي نه جان الله دې هغه وسه خوشاله اوسئ، سلامت اوسئ. دولت خدای سم 15,000 افغانۍ حاجي اکرم شولې او 14,000 افغانۍ زموږ بل ورور هغه لندن کې دکاندار دی، دومره بیات کمایا. دا دغه هغه کړی دی، مکمل 60,000 افغانۍ شوې. دغه 60,000 افغانۍ شوې. خوشاله شوې. امين. هغه چا چې کومکونه کړي دي هغې ته د خدای بدلې ورکړي، سره د ټولو مسلمانو ته ډېر بدلې ورکړي، په کروڑ د خدای بدلې الله دې په مخه نه راوچلوي. امين. نو دې خدای خبر ورکړي. امين. خوشاله اوسئ، سلامت اوسئ. زما سپین ږیري کاکا ته زموږ یو ورور لندن څخه د حاجي اکرم په نوم باندې یو 5,000 افغانۍ رالیږلې وي. یو زموږ بل ورور چې دکاندار دی هغه لندن کې ده، هغه 14,000 افغانۍ جمله 60,000 افغانۍ مو ورته وسپارلې. دغه سپین ږیري کاکا ته د سپین ږیري کاکا په ستونزو مشکلاتو کې و، ځکه چې دی په یو خوا باندې معیوبه ده، د کار او روزګار نه ده، درون کار نشي کولی. نو موږ غوښتل چې دوی سره کومک او همکاري وکړو. دا د ورځې په بازار کې وي، موږ غوښتل چې دا روژه ماتي باندې دلته موږ پیدا کړو، ځکه چې بازار کې موږ پیدا کوی نه شو، دلته موږ د روژه ماتي په ټایم باندې پیدا کړو. هغه هم دی ناوخته راغلو. بیا هم له هغه ټولو دوستانو چې موږ سره کومکونه او مرستې کړي دي، خدای دې پوره اجر درکړي. داسې ډېرې کورنۍ نوره موږ سره شته چې داسې بېوزله دي، داسې بېچاره دي. راځئ موږ سره د خیر په کاروان کې یو ځای شئ چې په ګډه د دغه خلکو لاسنیوي وکړو. دا خلک موږ تاسو ته ضرورت لري او په موږ باندې دوی حق دی، راځئ چې حق یې ادا کړو. خپرونه په همدغه ځای پای ته رسوو. تر بلې خپرونې ښې چارې او ښه وه. اکا یو لس ورته وښوروه. په مخ باندې را درومې نو زه به څنګه نه درته ژړېږم